نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سورة الانفال پارا نمبر 9 رکو نمبر 2 آیت نمبر 11 خلاصه در رکو پس داغینا لفظی ترجمه په بدر کې رب العالمین د صحابه کرامو په مختلفو طریقو سره خصوصي امداد وکړه. بدر دا د یوځای نوم دی. دغلته مشرکین مخکې را ورسېدل، کوم چې خزینو او بوي په هغوی باندې هغه قابض شو. په ظاهره مسلمانانو ته چې کوم ځای پاتې شو اوبه هم نه وي، ځمکه هم شګنه وه، مشکلات هم زیاتو. رب العالمین په دوی باندې باران وکړ، د هغې په وجه باندې اوبه هم پیدا شوې، هغه ځمکه هم د دوی دپاره برابر شوه. دویم امداد رب العالمین په دوی باندې پرکالی راوست، په ولاړه ولاړه اودي شو. دریم رب العالمین د دوی ټولې وسوسې ختمې کړې. څلورم رب العالمین دوی ته اطمینان د زړه ورکړ. پنځم دوی پاکی او طهارت حاصل ک. شپږم رب العالمین د دوی د نصرت دپاره ملائکې راولېږلې. اووم رب العالمین دوی ته ثابت قدمی ورکړه. د مؤمنانو دپاره زیری د بشارت معجزه د نبی صلی الله علیه وسلم بیانېږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د رب العالمین خصوصی امداد د صحابه کرامو سره په مختلفو طریقو. اذ کلا یغشیکم النعاسا چې پټ کړی هغه تاسو په پرکالی، ولاړه ولاړه ورته خوب راغی. امنتا منه، د امن د پاره د خپل طرفنا اطمینان د زړه ورته راغی، ټولې وسوسې ختمې شوې. وینزل علیکم او راوی ورولو په تاسو باندې من السماء د اسمان نه، د بره طرفنا، ماءن اوبا باران. اغه ضرورتم الله پوره کو، د الله خصوصی مدد. لیطهرکم چې پاکړي تاسو لرا به په هغه سرا، پاکی هم تاسو ته حاصل شو. ويذهب او لری کړي عنکم استاسنا رجز الشیطان، پلتی وسوسې د شیطان وسوسې ختم شو. وليربط على قلوبكم او چکلک والے راولی استاسو په زړونو باندې، عادت استاسو کم د زړونو به مضبوط. ويثبت به الاقدام او چې مضبوط کړي پاغي سره قدمونه استاسو چې میدان پرې نګدی. اذ یوحي ربک، کله چې وحی وکړه حکم وکړو ربستا الى الملائکه ملائکتا، انی معکم بشکا زستاسو سریم، فثبتو نکلکڑی الذین حقی کسانو لرا آمنو چی ایمان راوڑے دے. صحابہ بل طریقہ دا امداد. سألقی دیر ضرب واچومزا فی قلوب الذین پزرنو دا حقی کسانو کی کفرو چی کفری کرلے الرعب رعب لرا، یری لرا، خوف لرا، تعداد به ډیر وی یریږي با. فضربوا پس اوهی تاسو فوق الاعناق، د پاسا د سټونو. وضربوا او اوهی منهم د دوینا کل بنان، هر بند گتو لرا. علت صده ذالک دا زکا بانهم چی بیشک دوی شاق اللہ ورسوله، خلافی کڑے دے دا اللہ او دا رسول دا حغا. سوک چی خلاف کی اگوی دا پارا بدا سزائی. ومن یشاقق اللہ ورسوله، او سوک هم چی خلاف کڑی دا اللہ او دا رسول دا اللہ، فاخرت کم حغوی دا پارا سخت عذاب. فإن الله نبيشك الله شديد العقاب، سخت عذاب الكون کے دے، تخویف دے. او من اویل ذالکم تا عذاب دے، فذوقوه نوی سکی تاسو او زانهم پوها کئی. وان للکافرین یقینا د کافرانو دپارا عذاب النار، عذاب د اور دے. اور نه مراد اور د جهنم. قانون بیانیږي د پاره د مجاهدینو. میدان د جهاد نه بعد میدان د جنگ نه بعد تیخت نه کوي، دا گناهی کبیره ده. البته دو صورتونه داسي دي. یو تاسو چل کوي د هغوی سره، طریقه ور سره کوي، هنر ور سره کوي،
او یا دا چې د خپل ملګرو سره ملاویږي قوت حاصلوي او دوباره حمله کوي نو بیا ستاسو د لپاره اجازه شته ده. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو اذا لقیتم الذین کله چې مخامخ شئ تاسو د هغه کسانو سره کفرو چې کفر کړي دي زحفا په وخت د جنگ کې چې نږدې تاسو یو بل ته فلا تولوهم الادبار نو مگر زوی دوی ته ماړوي دوی ته شاګانې د پاره د تیختي وعید دی چې څوک داسې وکړي ومن یولهم او څوک چې واړوي دوی ته یومئذ په دغه وخت کې په دغه ځای کې په دغه ټیم دبره شاخ پلا نو ګره پاغي باندې د الله عذاب دی او هغوی د پاره جهنم دی الا مگر متحرفا لقتال جهنر چال کون کی وی د پاره د جنگ او متحیزا او یا پنا لټون کی وی دوی الی فئتن خپل ډلې ته بیا ټیک ده اجازت ده او کداسي نو یو اسی تختو فقد نو یقینا باء اختشوها بغضب من الله فغضب د الله ومأواه جهنم او زید د جهنم ده دوزخ ده وبئس المصير او دا تیر بد زید واپس ورتللو ده او تاسو چې کوم هغوی ته شکست ورک دا ګوره صرف د الله توفیق دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم شګرا واخیستلا سونو کی او د دوی طرف ته ورويشتلا رب العالمین هغه شګه د کفار سترګو ته ورسوله فلم تقتلوهم پس ندی وجلی تاسو دوی لرا نفی وکړه د مؤمنانو لا په حقیقت کې دوی تاسو ندی قتل کړي ندی وجلی ولكن الله قتلهم لیکن الله وجلی دوی لرا الله تاسو ته توفیق درکو تاسو پاغي باندې غالب شوي الله تاسو مدد وک وما رميت الندي استلتا کانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ندی رسول ته هغه کانی اذ رمیتا کله چې گزار کړل تا سترګو د هغوی ته ولكن الله رما لیکن الله وشتلی رسولی وو سترګو د هغه کفارو ته وليبلي المؤمنین او چې و ازمای الله مؤمنانو لرا منه د خپل طرفنا بلاء حسنا فانعام خیستا خکل سرا ان الله بشک الله سمیع اوریدن کې ده علیم په ده دې کې تخویف ده او اویل منګه ذالکم مقصدهم داو چې وسکه تاسو عذاب لره او په شي وان الله یقینا الله موهن کمزورې کون کې ده کید الکافرین تدبیر د کافرانو لرا منسوبی د کافرانو لرا دغه مشرکین چې کله را روانېدل غلاب د کعبه اونیول ابو جهل سوال کوي دې دواړو ډلو کې کوم یو په حق وي بس رب ته د هغوی امداد وکا او فیصله راوله په مین زمون کې او بار بار به دا خبره هم کوله چې کله به هغه فیصله راځي چې د حق او باطل پته ولګي د رښتونی او د دروغجن پته ولګي نو دوی غوښتل رب العالمین ورته وښودله ان تستفتحوا کچری تاسو غختلا فیصله لرا اے مشرکینو فقد نو یقینا جاءکم الفتح راغ تاسو ته فیصله وان تنتهوا او کچری من شوی تاسو دغه کفر شرک نا فرمانینا فهو خیر لکم ندا بغرب استاسو د پارا و ان تعودو او کچری و پسوی تاسو جنگ کولو تا کفر شرک تا نعود نو منگ بهم را گرزو مدد نصرت دغا مومنانو تا ولا تغنی عنکم او هچری نشید پکول استاسونا فئتکم تل استاسو شیئا هیڅ قسمان نقصان ضرر ولو کثرت اگرچه تیر لوی وی تعداد زیاد وی قوتم در سره وی بیا هم تاسو ته فتح نشي میلاوی وان الله پوشی چی یقینا الله مدد الله مع المؤمنین د مؤمنانو سره ده